دا ډیر تر لاینې کې جوړ کړی دی دوستم. دا بیا بل دغه جوړ کړی دی. ډېر یخ ځای دی او څه مردار بوی کې ګرځي ډېر نو دا ډبره جوړ کړې دا نقشې ورچوي دي دلته خېژه زوم دلته خېژه سری وخېژه څه درته ووایم زه نو ولاکه دلته کپړې خراب اولی سم سر دې خلاص زه بیا پر دې لاړ شم لاړ دا خو نو دوستم پیرونی ځای دی ډېر ناوله ده ځای جوړ کړی دی د سړی عقل کې سرکار نه پر کوي بیا دا خوا سره روان یاست ښه سمنګان ولایت مجاهدین هم چې ګرځي وخوات نور مجاهدین ده دلته کوم ځای دی کوم ځای له ورځه 是